Bismillahir Rahman Rahim. Granu Masirinu, Allah Taala diu ki je rozdul yasti. Dastargi physiology mashuro kade wa. Yo lecture mo paki dars akhiste wo. Tar retina purim dars vele wo. Us razu mangafsa so structure and function of retina bani khabre ko. The retina po wazifa aw da hage po jodakh bandi khabre ko. چر سلاید کې ویل چې نروس ټونیکا یا رټینا چې کومه ده دوه برخې لري اول برخه چې کومه ده هغه پیګمنټډ برخه ده یا پیګمنټډ لیئر ده یا پیګمنټډ سیلز دي دغه برخه د رټینا او کروید دوه برخو ټوري برخې یعنی دغه کروید برخه ده او دغه پیګمنټډ برخه ده البته د میلانین لواجی په دغه برخه کې د نور شعاعګانې جذبېږي البینزم کې میلانین نه وینو دغه کسانو کې د سترګې توره برخه نه وي نو سترګې ته شعاع نه جذبېږي او خپرېږي او سترګه صحیح تصویر نشي جوړولی دویمه برخه چې کومه ده تاسو که چېرته په دې شکل کې وګورئ هغه فوټو ریسپټر لیر ده یا سینسری برخه ده سنسری پارت یا سنسری برخه کې پوټو ریسپټر سل دلته شتون لري چې دغه حجرات بیا په دوه ډوله باندې دي یو ته راډ ویل کیږي او بل ته کان سل راډ سل او کان سل دغه برخه دا راډ سلز دي او دا کان سلز دي راډ سل چې کوم دي شکل یې سلندریکل دی او بایپولر حجرات دي د ډیسک بنوم جوړښت لري چې د ډیسک دوه برخې لري یو یې داخلي برخه او بل یې خارجي برخه ده په شکل کې ګورئ بایپولر حجرات دي او داخلي او خارجي برخه لري راډ په کومه رڼا کې د لیدلو مسؤول حجرات دي د راډ حجرات په واسطه رنګه شیان نه لیدل کیږي او یوازې تور او سپین ورباندې لیدل کیږي راډ د رډپسین په نوم د یو پروټین لرونکی دی چې رډپسین د رڼا په واسطه تجزیه کیږي او کله چې رڼا کمیږي نو رډپسین بیا ډیر جوړیږي رډپسین په حقیقت کې د ویټامین ای یو مشتق دی سوال پیدا کیږي تیاره کې ولې یو څوک څه شی نه ګوري ځواب رډپسین په تیاره کې جوړیږي سوډیم نفوس حجراتو ته زیاتیږي نو ډی پولرایزیشن رامنځته کیږي او اکشن پوټنشیل انتقالیږي ساینپس ته کله چې ساینپس ته دا انتقال شي نو هلته په ساینپس کې ګلوتامید افرازیږي کله چې ګلوتامید افراز شو په پوست ساینپټیک برخه کې دا ګلوتامید د پری ساینپټیک برخې څخه ساینپس ته انتقالیږي بخښنه غواړم ساینپټیک کلیپ برخې ته او بیا دا په دې باندې تصویر چې دا په پوست ساینپټیک برخه کې خپل تاثیر ښکاره کوي نو اوس ګلوتامید په پوست ساینپټیک برخه کې د سیالې څه کوي د سیالې د انتقال مخنیوی کوي نو نتیجه کې شکل نه ښکاري او یا که ښکاري تیت شکل ښکاري داسې کم اندازې سره ښکاري زه کله که په تیاره کې کله که همداشان ښکاري د دې وجه څه شی ده د دې وجه دا ده چې ګلوتامید مکمل ډول سیالي نه بندوي نه یې بلاکوي او کم اندازه سیالي ورڅخه تیریږي هغه څوک چې ویټامین ای کمښت یا ډیفیشنسي لري نو دغه اشخاص بیا شبکوري یا نایټ بلایندنس هم لري یعنی دا بیا دغه ناروغۍ ته نایټ بلایندنس یا شبکوري ویل کیږي چې دوی ته بیا ویټامین ای توصیه کیږي لایټ اینډ ډارک اډاپټیشن باندې خبره کو څنګه یو سترګا د تورتم او یا د رڼا سره اډاپټیشن کوي اول لایټ اډاپټیشن باندې خبره کو لایټ اډاپټیشن کله چې رڼا ډیره وي نو بیا یو دغه کارونه ترسره کیږي اول رډاپسین بریک ډاون صورت نیسي یا رډاپسین تجزیه کیږي دویم پوپل نیرو کیږي یا پوپل تنګیږي نو د دواړو له وجې بیا سترګې ته نور کم داخلیږي ډارک اډاپټیشن چې کله رڼا کم وي نو بیا دغه کارونه ترسره کیږي رډاپسین زیات جوړیږي پوپل پراخه کیږي چې سترګې ته ډیره رڼا داخله شي
سترګې کولی شي چې د رڼا په مقابل کې په خپل ځان کې تر 15 لکه نواخله تر 10 لکه پورې حساسیت رامنځته کوي. راځو دویم کانس سلت. دا هم بایپولر حجرات دي. کانس بیا په رڼا کې د رنګه شیانو د لیدلو لپاره مسؤول حجرات دي. د کانس لپاره حقیقي رنګونه بلو، ریډ او گرین دي. په کانس حجراتو کې یوه ماده موجوده چې آیوډوپسین ورته ویل کیږي. نور رنګونه بیا د دې درې حقیقي رنګونو د یو ځای کېدو څخه منځته راځي. تاسو دا شکل هم ګورئ او دا هغه د پاتوی منګو تاسو ته شو کوي. راځو نیورل پاتوی افیجن ته. د لیدلو عصبي لار په دې شکل کې منګو تاسو خبره کو دغه شکل د تازه په تفصیل سره اوس بیانوم. لریټینا څخه وروسته اپټیک نرب د سترګې څخه د اپټیک پورامین څخه یا د لیرالي څخه اوس دغه سب بیا د اربیټل پوسال لارې سکل ته داخلي. اپټیک شیازما کې یو بل کراس کوي. اپټیک شیازما برخه کې بیا یو بل کراس کوي، یعنی د چپ خی طرف او خی چپ طرف ته ځي. بل ټیمپورل لیټینل نرب دی چې یو بل یې نه دی کراس کړی، خی په خی طرف کې او چپ په چپ طرف کې انتقالیږي. لکه په دې شکل کې موږ تاسو ګورو، همدارنګه په دې شکل کې موږ تاسو ګورو. ریټینا څخه دوه سب خارجیږي، یو اپټیک نرب او بل ټیمپورل ریټینل نرب دی. دا بیا مخکې ځي او چې کله مخکې لاړه د عکس د جوړېدو سبب شي. ګرانو ډاکټرانو، د مختلفو رنګونو دپاره مختلف شپرونه دي، پاسورډونه دي، دې باندې باید خبرې وکړو. لکه په دې شکل کې تاسو ګورئ، د بلو د پاره مثلا، د یالو د پاره، د اورنج د پاره، دا ټول مختلف زیوما. د بلو لپاره شفر یا پاسورد، صفر صفر اوه نوی دی. د یالو لپاره شفر یا پاسورد صفر دریتیا دریتیا دی. د گرین لپاره شفر شپږ دیرش اووه شپېته یو دیرش دی. د اورنج لپاره شفر یا پاسورډ صفر دوه څلوېښت دوه نوي دی. البته کوم عددونه مې چې وویل دا مې د پښتو د ښي طرف نه ویلي، لکه د یو دوه درې په شان. مثلا پاس مې وویل چې بلو لپاره شفر، نو بلو ښي طرف صفر بیا ورپسې صفر بیا اووه نوي او بیا دغه درې واړه صفر صفر اووه نوي، دا یې صفر دی. د چپ طرف نه مې نه دي ویلي، لکه موږ او تاسو چې موبایل نمبر وایو داسې مې نه دي ویلي، د ښي طرف نه مې ویلي چې په دې کې غلط نه شي. راځو ګراوند اکسبانو، موږ تاسو په یو ډېره مهمه خبره باندې خبره کوو. ریډ گرین بلائنڈنس، ریڈ گرین بلائنڈنس. کله کله یو شخص راځي موږ تاسو ته وایي چې زه سره شیان نه ګورم، یو څوک وایي چې بیا شنه شیان نه ګورم، دغه مشکل ته بیا ریډ گرین بلائنڈنس ویل کیږي. دغه اشخاص یا شین رنگ نه ګوري او یا سور رنگ نه ګوري. دا ارسی ناروغي ده چې نارینه پرې اخته کیږي او ښځې د دې لپاره کیری دي. البته بیا کیدای شي چې 8% ښځې ورباندې هم اختشی، یعنی په نخزو کې اندازه بیا ډیره زیاته کمه ده. که چېرته یو شخص ریډ کان ونه لري، یعنی ونشي کولی چې سره رنګونه ولولي، نو یا یې وګوري دې ته پروټانو پیل کیږي.
او هغه خلک چې بیا گرین کارت نه لري یعنی شنه رنگونه نشي لیدلې دي ته دیوټا نو فیل کیږي که اوس د دې لپاره باید نو موږ تاسو څه وکړو د پورته ناروغانو د معلومولو لپاره چې ناروغ کوم رنگ کې مشکل لري له یو چارت څخه استفاده کیږي چې ورته اشهاره چارت ویل کیږي لکه په دې شکل کې موږ تاسو دغه شکلونه ګورو دا ګورو دا ګورو یا دا او یا دا اشهاره چارت دغه اشخاص ته څلور عدد د یویش په څیر ښکاري یا ورته دو څلور عدد یا مثلا څلور عدد ورته نیسو دغه عدد ورته نیسو چې دا ورته بیا یویش ښکاري او یا ورته بیا مثلا دو څلور عدد نیسو که چېرته دې خلکو مثلا دو څلور هم ورته ونیو دا یا دا دا دو څلوېښت دي که دوه څلوېښت عدد هم ورته مخته ونیو او دوی یوازې دوه ولوستو څو ولوستو دوه په دې کې دوه یې ولوستو نو دا بیا ریډ بلایندنس دی یعنی دا شخص بیا زموږ استاد سره سره شیان نشي لیدی او که چېرته یې څلور ولوستو نو دا بیا ګرین بلایندنس دی که چېرته یې څلور دا دوه څلوېښت څلور یې ولیدل او دوی ونی لیدل دا بیا گرین او کچرته دوی ولیدل او چلور ونی لیدل دا بیا ریڈ بلایندنس دی دغه شکل نه استفاده کیږي بیا ما کچرته موږ تاسو یو شخص ته د دوه څلوېښت عدد یا څلور څلوېښت عدد ونیسو مثال به په دوه څلوېښت کې ویل کچرته دوه څلوېښت عدد ناروغ ته اوس دې کې موږ تاسو الحمدلله نظرونه هم صحیح دي دا دوه څلوېښت که دا ورته نیسو دا هم دو څلوېښت که چېرته یو شخص دغه دوه څلوېښت ورته مخامخ ونیول او وویل چې دا دوه دي نو دا شخص بیا سره لیکل نشي لیدی یا سره رنګونه نشي لیدی ریډ بلایندنس باندې اخته دی او که چېرته بیا وویل چې څلور دي نو دا بیا ګرین بلایندنس دی راځو ویژوال فیلډ اینډ ویژوال اکیوټی ته ویژوال اکیوټی یا د سترګو د لیدلو قوت او ویژوال فیلډ د سترګو د لیدلو ساحه د سترګو د لیدلو ساحه په دې شکل کې په دې ګراف کې چې ته ګراف یې رسم شي هغه ساحه یې په دغه طریقې سره رسمیږي د سترګو د لیدلو قوت د معلومولو لپاره د یو چارت څخه استفاده کیږي چې د سنیلن لیټر چارت په نوم یادیږي دغه چارت کې د ای تورې هر خوا سرچپه غټ او واړه همدارنګه ګډوډ شکل لیکل شوی وي لکه په دې شکل کې تاسو ګورئ په دې شکل کې تاسو ګورئ دې ته سنیل لیټر چارت ویل کیږي دا د دې د اندازې د معلومولو لپاره استعمالیږي دغه چارت د ناروغ څخه شپږ میټر یا شل فوټه لري موجود وي یا ورته کیښودل کیږي که په چارت کې ټول توري ولیدل نو د یو شخص د لیدلو قوه شل پر شل ده که یو څو ولوستل او یو ځینې پاتې شول نو بیا د دې لپاره ان پر شل اندازه ده ویژوال فیلډ یا د لیدلو ساحه د سترګې د لیدلو ساحې ته ویل کیږي چې د هرې د ښي سترګې په واسطه ښي طرف او د چپ سترګې په واسطه چپ طرف ښه ښکاري هغه ساحه چې د یوې سترګې په واسطه لیدل کیږي ورته مونو اکولر ویژن ویل کیږي دغه ټول دا ما مخکې ویل چې دا د لیدلو ساحه ده ښي طرف د ښي سترګې په واسطه او چپ طرف د چپ سترګې په واسطه ښه لیدل کیږي آی مومنت ان دیر کنټرول د سترګې حرکات او د هغې کنټرول پاول سلایډ کې مې ویلو چې په آخرني سلایډ کې انشاءالله بیا په عضلاتو او د حرکاتو او همدارنګه په نرس باندې خبرې کوو نومونه مې ورته اخیستي وو چې شپږ عضلات موجود دي سپیریر ریکټس مسل دا انفیریر ابلیک دا سپیریر ابلیک دا انفیریر ریکټس دا میډیل ریکټس دا او همدارنګه لیټرل ریکټس دا په مجموع کې د اپټیک نرب نه په غیر درې نور اعصاب دریم څلور شپږم او همدارنګه څلورم اعصاب
راځي چې دا دغه درې واړه مبال تم درته ویلو پاول سلاید کې د سترګې فیزیولوژي چې دا بیا په لیدلو کې رول نه لري په لیدلو کې واځي اپټیک نه رول لري دا واځي د سترګې د عضلاتو کنټرول کوي یعنی د سترګې حرکت د دې په واسطه کنټرولېږي ها اوس په لاندې ډول دا وایو چې کوم عضله کوم برخه کنټرولوي تاسو دلته ګورئ چې مربوطه برخه چې کومه ده دلته کومه برخه نه غواړم کومه عضله کوم ډول حرکت کنټرولوي نو زه په لاندې ډول وایم Inferior or superior oblique muscle. Inferior oblique muscle or superior oblique muscle. The depth of the sturgy dairavi harakat control. And the sturgy dairavi harakat, yasar kalmanin the harakat, the depth of the control. Superior or inferior rectus muscle, sikum di superior rectus muscle or inferior rectus muscle. دا سپیریر او امپیریر ریکټس مسل دی دا بیا د سترګې پورته او ښکته حرکت کنټرولوي بل ډول چې جوړه چې کومه دغه میډیل ان لیټرل ریکټی مسل دی لیټرل ریکټی مسل او میډیل ریکټل مسلز د سترګې میډیل او لیټرل حرکت کنټرولوي ان د سترګې اونسی او جنبی خواته چې کوم حرکت دی د دې په واسطه کنټرولېږي بیا تکرارو ما چی دا غدری اصاب چی درهیم اصاب ده شوگم اصاب ده و چلورم اصاب ده دا دسترگو حرکات کنٹرولوی مننا خوشحال و سی اللہ امراتا جوندی لرا محترم و ڈاکسی بانو که کم خبر و کم استون زوا ما سرای بیا پو ورساب شوینی سمانی شریکه که خوشحال جوند مو پنسیب شا